السلام علیکم نن جمعه د مرغومی دریمه نیټه د دسمبر 23مه د نن ورځې مهم خبرونه کابل کې د ځینې هیوادونو لخوا د خپلو سفارتونو د پرانستو ډاډ مونږ تیرو څلورو میاشتو کې له بېلابېلو بهرنیو اړخونو سره لیدنې درلودې د ملګرو ملتونو لخوا د 8 میلیارد ډالریزې ټولګې د مرستې هڅې زموږ د سترګو په وړاندې افغانستان د بد انساني ناورین پر لور روان دی د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ ازادېدو په اړه د مسکو او بیجنګ غوښتنې په بنګلادیش کې په یو بیړۍ کې د اور لګېدو له امله د لسګونو کسانو مړینه او د دارو دلمرو تولید کارخانو په فعالیت کې محدودیت پوره خبرونه د بهرنۍ چارو وزارت سرپرست وایي چې تیرو څلورو میاشتو کې د نړیوالې ټولنې له بېلابېلو اړخونو سره خبرې اترې شوي دي ځینې هیوادونو په کابل کې خپل سفارتونه پرانستي او ټاکل شوې ځینې نور هیوادونه هم خپل سفارتونه پرانیزي امیر خان متقی له الجزیرې ټلویزیون سره خبرو کې ټینګار کړی چې اسلامي امارات ټول افغانستان کنټرولوي او د ټول ګډون حکومت هم جوړ کړی دی او د افغانستان له خاورې هیڅ چاته هم ګواښ متوجه نه دی امیر خان متقی د بهرنیو چارو وزارت سرپرست له الجزیره تلویزیون سره خبرو کې د افغانستان د روان حالت په ځانګړې توګه په نږدې راتلونکي کې په کابل کې د ځینو سفارتونو د پرانستل کېدو خبره مطرح کړې ده نوموړی دراز د دې مطلب په بیانولو سره چې تر دا مهاله د نړۍ ځینو هیوادونو جرات نه دی کړی اسلامي امارت په رسمیت وپېژني ایله ښوولې چې دا ژر ترسره شي مونږ تیرو څلورو میاشتو کې له بېلابېلو بهرنیو اړخونو سره لیدنې درلودې ځینو هیوادونو ته مو قناعت ورکړ څو په کابل کې خپل سفارتونه پرانیزي او ځینې نور هیوادونه هم په کابل کې خپل سفارت پرانستو په اڅه کې دي ځینو هیوادونو د خپلو دلایلو له مخې جرات نه دی کړی چې نوی افغان حکومت په رسمیت وپېژني خو مونږ هیله من یو چې دا ژر ترسره شي ښاغلی متقی باور لري چې تیرو څلورو میاشتو کې د افغانستان امنیت خوندي کړی څه چې د نړۍ لسګونو هیوادونو تیرو شلو کلونو کې ترسره نه کړای شول د بهرنیو چارو وزارت سرپرست درس ټینګار کوي چې دوی د دوهې اوکړلیک ته ژمن دي او د افغانستان له خاورې د نړۍ هېڅ هیواد ته ګواښ نه کیږي مونږ تیرو څلورو میاشتو کې داسې امنیت راوستی چې امریکا او د نړۍ 500 هیوادونو په تیرو شلو کلونو کې ونه کړای شول دا کار ترسره کړي الزامات تر حقایقو توپیر لري مونږ د دوهې اوکړلیک مطابق ضامن یو چې زموږ له هیواد د نړۍ هېڅ بل هیواد ته خطر نه پېښ کیږي مونږ د افغانستان په ټولې خاورې واک لرو او دا ژمنه مو له نړیوالو سره کړې ده امیر خان متقی د خبرو په برخه کې ټینګار کړی چې ټول ګډون حکومت جوړ کړی او د افغانستان وګړو ته د دوی لخوا هېڅ ګواښ نشته مونږ په افغانستان کې د وسراسري حاکمیت لرونکي او شرعي حکومت ولی لرو مونږ له هغو کسانو سره چې زموږ په مقابل کې جنګېدل او زموږ سرسخت دښمنان وو عمومي بښنه اعلان کړې ده مونږ د غچ اخیستو په اڅه کې نه یو زموږ حکومت د ټولو خلکو د حقونو ساتنې ته ژمن دی ښاغلی متقی دا خبرې په داسې حال کې مطرح کوي چې تر اوسه اسلامي امارت د نړۍ د هېڅ هیواد لخوا په رسمیت نه دی پېژندل شوی او نړیوالې ټولنې په افغانستان کې د یو خطرناک بشري ناورین د رامنځته کېدو په اړه خبرداری ورکړی ټاکل شوي ملګري ملتونه په افغانستان کې د 8 میلیارد ډالریزې ټولګې مرستې نوی پروګرام د خدمتونو بهیر پیل کړي وال سټریټ جورنال ورځپاڼې ته د افغانستان په چارو کې د ملګرو ملتونو د ځانګړې استازي مرستیال او د بشري مرستو همغږي کوونکي ویلي چې دا پروګرام د اوسني بشردوستانه ماموریت څخه وراخوا پراختیا لري چې په راتلونکي زیږدیز کال کې به د حکومتي سیستم د احیا او ټولنیزو خدمتونو په برخو متمرکزوي په همدې حال کې د جرمني د بهرنیو چارو وزیر وایي چې له نړیوالو شریکانو سره کار کوي څو افغانستان ته مرستې ورسیږي او دې هیواد کې د بشري ناورین مخنیوی وشي اسلامي امارت له دې مرستو د هر کلي تر څنګ وایي د مرستندویو بنسټونو د فعالیت لپاره ټولې زمینې برابرې شوي او د مرستندویو بنسټونو په وړاندې هیڅ ګواښ نشته
په افغانستان کې د اقتصادي سیستم د پاشل کېدو او بشري کړکېچ مخنیوي په لار کې د اڅو پر دوام ملګرو ملتونو په راتلونکي میلادي کال کې د 8 میلیارد ډالریز مرستو د پروګرام خبر ورکړ. وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې د افغانستان په چارو کې د ملګرو ملتونو د ځانګړې استازي د مرستیال او د بشري مرستو د همغږي کوونکي له خولې ویلي چې دا پروګرام د اوسني بشردوستانه ماموریت څخه ورآخوا پراختیا لري چې د حکومتي سیستم په احیا او ټولنیزو خدمتونو به متمرکز وي. نغواړو چې په افغانستان کې د حکومت په بدیل واوړو، بلکې مهمه ده چې له سیستمونو ملاتړ وشي. د تیرو کلونو لاسته راوړنې له لاسه ونه وځي. په ښوونځیو کې د ماشومانو لپاره د خوړو له تیارولو، د کاري زمینو تر برابرولو او د افغانستان ګاونډیو ته د وارداتي برېښنا د پیسو ورکړه رانغاړي. په همدې حال کې د جرمني د بهرنیو چارو وزیر وایي چې هڅه کوي د نړیوالو شریکانو په ملاتړ افغانستان ته ورسیږي، د بشري او اقتصادي کړکېچ مخنیوی وشي. Große Teile der Wirtschaft sind zusammengebrochen. زمونږ د سترګو په وړاندې افغانستان د بدنساني ناورین پر لور روان دی. سترو اقتصادي سکتورونو سقوط کړی، ډېر خلک وږي دي. کله چې خبرېږي کورنۍ له مجبوریت خپلې لوڼې پلوري، څو خوراکي توکي وپېري، په سختي سره کولی شي وزغمي. بل خو د ناټو سره منشي د جرمني له ډي پي ای اژان سره خبرو کې د افغانستان په حالت ژوره اندېښنه ښودلې او ویلي دي هڅه کوي چې د ناټو له متحدینو سره مرستې د نړیوالو مرستندویو بنسټونو له لارې د افغانستان خلکو ته برابرې کړي. زه په ژوره توګه د انساني حالت په اړه اندېښمن یم، په ځانګړې توګه اوس چې د سړې هوا موسم ته ځو. موږ البته په افغانستان کې د شدید انساني حالت په اړه بحث کړی او وروسته ما او د ناټو د متحدینو نورو مشرانو غوښتنه کړې چې د ملګرو ملتونو د پراختیایي مرستو او بېلابېلو سازمانونو ملاتړ وکړو. په همدې حال کې اسلامي امارت له افغانستان سره د بشردوستانه مرستو د ارکلي تر څنګ ډاډ ورکوي چې په افغانستان کې د مرستندویو بنسټونو د فعالیت په وړاندې هېڅ ګواښ نشته. درې ورځې د امارت اسلامي اطمینان کامل میته به تمام سازمانهای امدادرسان و نهادهایی که در کشور ما با مردم ما کمک میکنند ما اطمینان کامل به آنها میدهیم. ما در این ناحیه کدام نگرانی نداریم. دا په داسې حال کې ده چې د تېرې چهارشنبه په ورځ د ملګرو ملتونو امنیت شورا افغانستان ته د بشري مرستو د لیږد اسانه کولو پریکړه لیک تصویب کړ او د امریکا خزانې وزارت درې عمومي مجوزونه چې په بنسټ یې افغانستان ته بشري مرستې برابرېږي صدر کړي دي. د روسیې ولسمشر چې د افغانستان کنګل شوې مالي سرچینې باید وای چې آزاد شي. ولادیمیر پوتین د افغانستان په اړه د امریکا په کړنو د نیوکو ترڅنګ وایي د افغانستان خلک بیړنیو بشري مرستو ته اړتیا لري او هغه هیوادونه چې شل کاله یې افغانستان کې حضور درلود باید د دې هیواد له خلکو سره مرستې وکړي. په همدې حال کې د چین د بهرنیو چارو وزارت له امریکا او ناټو له ځینو غړو غوښتي چې د څه په اړه یې چې ترسره کړي په جدیت سره فکر وکړي او په بیړه د افغانستان شتمني آزاده کړي. چا چې شل کاله د افغانستان اقتصاد له منځه وړی باید لومړی هغوی مرستې وکړي. امریکا ته د روسیې د ولسمشر پیغام، هغه هم په داسې وخت کې چې کرملین او سپینه ماڼۍ په اوکراین لانجه لري. د روسیې ولسمشر په خپل کلني خبري کنفرانس کې ویلي چې افغانستان اقتصادي مرستو ته اړتیا لري. نوموړی په افغانستان کې د امریکا شل کلن حضور ته اشاره کې ټینګار کوي چې دا مرستې باید لومړی د هغو هیوادونو لخوا ترسره شي چې افغانستان ته زیان رسولی. اوس باید د افغانستان د خلکو سره مرسته وشي او دا مرسته باید لومړی د هغو هیوادونو لخوا ترسره شي چې د افغانستان اقتصاد او ټولنې ته ستر زیانونه رسولي. څوک چې هلته وو او شل کاله اقتصاد له منځه یووړو، لومړی باید هغوی مرسته وکړي. پوتین دا زیاتوي چې روسیه به په خپل توان څه چې کولی شي د افغانستان د خلکو په تړاو ترسره کړي. ولسمشر پوتین د افغانستان د کنګل شویو پیسو په ازادېدو ټینګار کوي. د افغانستان د پولي ذخایرو د نه ازادېدو په صورت کې به ممکن قحطي او نور شدید عواقب رامنځته شي چې پر ګاونډیو هیوادونو به هم اغېز پرېباسي. بلخوا چین د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له پرېکړې لیک په ملاتړ له نړیوالې ټولنې غوښتي چې له افغانستان سره مرستې ډېرې کړي. چین په دې باور دی چې له افغانستان سره بشردوستانه مرستې د امنیت شورا پرېکړه لیک نه نقضوي او دا مرستې باید د هېڅ ډول شرایطو لاندې مشروطې او سیاسي نه شي. امنیت شورا باید له افغانستان سره په بشردوستانه مرستو کې رغنده رول ولوبوي. د چین بهرنیو چارو وزارت دا راز له هیوادونو غوښتي چې د هغه څه په اړه په جدیت فکر وکړي چې ترسره کړي دي او په بیړه د افغانستان پیسې آزادې کړي.
د بهرنی چارو وزارت سیاسي مرستیال امریکا او د ناتو تړون لغړو هیوادونو غواړي چې د دوه هوکړلیک مطابق افغانستان پر رسمیت وپیژني او د افغانستان په بیارغونه کې هڅه وکړي. شیر محمد عباس تانکزی چې مزار شریف ته تللی څو د ازبکستان مرستې د امارات په استازیتوب ترلاسه کړي. هغه ډاډ هم ورکوي چې هیڅ ګاونډی به د افغانستان له خاورې ونه ګواښل شي. امریکایی ځواکونه له افغانستان نه ولاړل. اسلامي امارات واک ته ورسېده او اوس د دوهې هوکړلیک د هر بند تطبیق وخت دی. کوم هوکړلیک چې په بنسټ یې افغانستان نور امریکا او متحدینو ته یې ګواښ نه دی او واشنګټن له کابل سره نوې ډیپلوماتیکې اړیکې له سره پیلوي. د دوهې هوکړلیک حاشیهیي مطالب ډیر دي چې دواړه لورو یې په عملي کېدو ټینګار کړی دی. امریکا و ناتو اینا مکلف هستن که حکومت اسلامی افغانستان را برسمیت بشناسن و سفارت خود در افغانستان باز بکنن و در بازسازی افغانستان سهم فعال بگیرن. مردم افغانستان مردم صلح‌آمیز است. هیچ وقت از افغانستان به کشورهای دیگر بالخصوص به همسایه مشکل صورت نگرفت. دا افغان دیپلومات ادعا کوي چې امریکا په افغانستان کې لمات وروسته یو ځل بیا د خپل تګ په وروستۍ ورځ د کابل هوایي ډګر ته په زیان اړولو خلکو ته تاوان ورساوه. دشمن زبون و ناجوان در قدم اخیر هم به مو اصطلاح افغانی ما املگت پس لگت خود میزن. میدان هوایی کابل ما که چند روز قبل یک میدان بین‌المللی بود و تمام پروازات رو چطورت میگرفت، دو روز بعد وقتی قوتای امریکایی میمرن به یک مخروبه تبدیل میشه. اینا تیاره های ملکی ماره، آریانا و کامیره میزنن و تخریب میکنن. تمام سیستم رادار همه چیزان از اینا رو تخریب میکنن. د اسلامی امارات دا جک پوړی چارواکی د نړۍ له هیوادونو سره د ښو اړیکو خبرې کوي او دا راز له ګاونډیو هیوادونو په ځانګړي توګه ازبکستان مننه کوي چې په افغانستان کې له اړمنو خلکو سره مرسته کوي. او تر ځان وروسته به تجر را ګرځو. د خبرونو دوام. د اسلامي امارات د کابینې په وروستۍ ناسته کې د دوه وزارتونو او داراز د ټاکنیزو کمیسیونونو تشکیلات لغو اعلان شول. د سولې په چارو کې د دولت وزارت او په پارلماني چارو کې د دولت وزارت په همدې توګه د ټاکنو خپلواک کمیسیون او ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون هغه بنسټونه دي چې تشکیلات یې لغو اعلان شول. داراز د کابینې په دې ناسته کې د بشري حقونو د کمیسیون نوم اصلاح شوی او د اساسي قانون د تطبیق پر سر د سرنې کمیسیون هم پاتې شوی دی. په اسلامي امارت کې مسؤولین وایي دا پریکړه د وخت له اړتیا سره سم او دا چې د دغو بنسټونو شتون اړین نه و شوی ده. اسلامی امارت د کابینې په وروستۍ ناسته کې د دوه وزارتونو او د ټاکنیزو کمیسیونونو د تشکیلاتو لغوه کېدو پریکړه شوې. دا ناسته د رئیس الوزرا محمد حسن اخون په مشرۍ په ارګ کې جوړه شوې وه. د اسلامی امارت کابینې پریکړه کړې چې د سولې په چارو کې د دولت وزارت او په پارلماني چارو کې د دولت وزارت، دا راز د ټاکنو خپلواک کمیسیون او د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون تشکیلات لغوه کېږي. په دې ناسته کې د مالیه وزارت او نورو اړوندو بنسټونو ته لارښوونه شوې چې تر یوې میاشتې پورې د دې ادارو د کارکوونکو د برخلیک ټاکلو د پاتې معاشونو د ورکړې او دا راز د منقول او غیر منقولو شتمنیو د لیږد په برخه کې اقدام وکړي. دو وزارتخانه و همچنان دو کمیسیونی که متعلق به انتخابات بودند چون بالفعل بانها نیاز دیده نمیشد لغوه شدند. اسلامی امارات وایي چې دا دوه وزارتونه او ټاکنیز کمیسیونونه په اوسنیو شرایطو کې اړین نه وو او حضور یې د حکومتي بودیجې مصرف کې له ډېروالي پرته کومه ګټه نه درلوده، خو ډېری په دې باور دي چې د دولتي ادارو لغوه کول به په هیواد کې د وزګارتیا کچه لا ډېره کړي. آنچه مهم است به سرنوشت شدن تعداد زیادی از مردم در این چند ارگان است که متاسفانه بیکار میشن و سرنوشتشان به جمعی از بیکارهای دیگه جامعه افزوده میشن.
در از ویل کیږي چې د چارو لوی ریاست ته دنده سپارل شوې ده چې د اړوندو ادارو په همکارۍ د بشري حقونو کمیسون اصلاح شوی نوم تیار او د تصویب لپاره د کابینې بلې ناستې ته وړاندې کړي. هغه سیمې چې د اسلامي امارت مشران په لویه کې خپل د حکومتي باورونو دولتي سختارونو د تعریف او بڼې د تشریح لپاره زمینه مساعدي. د اسلامي امارت د کابینې په ناسته کې د پریکړو پر دوام دا راز د اساسي قانون تر تطبیق د سارنې کمیسون ابقا او د پلازمینې د پراختیا زون اداره د ښار جوړولو وزارت سره د معینیت په کچه ادغام شوې ده. د ازبکستان د جمهوریت د بشر دوستانه مرستو دویمه ټولګه د اسلامي امارت چارواکو ته وسپارل شوه. د اسلامي امارت مسؤلین له دې مرستو مننه کوي او له تاشکن غواړي چې له کابل سره خپلې همکاري لا پراخې کړي. بلخوا د افغانستان لپاره د ازبکستان ځانګړی استازی وایي هیواد یې 3 شپېته ټنه خوراکي توکي، جامې او د ډبرو سکاره په 3 شپېته اورګاډو کې د افغانستان خلکو ته برابر کړي دي. د ازبکستان له خوا د افغانستان له خلکو سره د بشر دوستانه مرستو دویمه ټولګه افغانستان ته راورسېده او بلخ کې د افغان دولت استازو ته وسپارل شوه. د بلخ والي د ازبکستان د دې مرستو مننه وکړه او ویې ویل چې دا مرستې به اړمنو ته وویشل شي. والي وایي د ازبکستان د مرستې د افغانستان له خلکو سره د هغه هیواد د ښه نیت نښه ده. در سلسله همکاریها همراه مردمی افغانستان ما ای دوم همکاری کشوری همسایه ما ازبکستان است که همراه مردم افغانستان میکنه. د افغانستان لپاره د ازبکستان ځانګړي استازي باختر اژانس ته وویل چې هیواد یې سلګونه ټنه خوراکي توکي، جامې او د ډبرو سکاره په 3 شپېته اورګاډو کې د افغانستان خلکو ته برابر کړي دي. من گفتم جامعه جهان را دعوت کردم که در این وضعیت پیچیده کل ما به افغانستان باید کمک بکنیم، کمک بشر دوستانه را راهی بکنیم و ما تقاضا کردیم که کشورهای کلان جهان پول پیسه بانک مرکزی افغانستان را باید انفریز بکنند. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال د ازبکستان د دې مرستو مننه کوي او وایي چې ازبکستان دی افغان محصلینو ته تحصیلي برسونه او افغان وګړو ته لازمې اسانتیاوي برابرې کړي. اگر مقامات دیپلوماتیک شما در کابل، مزار و همچنان در هرات و جای دیگر که کنسولگری شما هستند، اگر اونا با افغانهای ما در قسمت ویزا سهولت بدهند، انشاءالله امارت اسلامی افغانستان از شما بسیار ممنون و خرسند خواهد. دال افغانستان سره د ازبکستان د بشر دوستانه مرستو دویمه ټولګه ده چې پکې اته قلم خوراکي توکي، سون توکي او البسه شامل ده. د ازبکستان دولت د سکال وګي میاشت کې هم 1400 ټنه بشر دوستانه مرستې د افغانستان خلکو ته برابرې کړې وي. او بهرنی خبرونه تر دمې ورسته. ولن بهرنی خبرنه په بنگلاديش کې چارواکي وای د ایواد سویل کې په وکختي کې د اورلګیدو لکبل درش کسان وزل شوی او نږدې درش کسان ټپین شوی دي. ریپورتونه کې ویل کېږي د غدري پولیسو کېختې له پلازمینه ډاکه د بارګونا ښار په لور روانه و چې جالاکتی ښار ته نږدې د سیند په منځ کې پکې اور ولګید. د ځایي پولیسو مشر موین الاسلام ای پی خبری آژانس ته ویلي درې پولیس کښتۍ او بیجان لاس د سیند په منځ کې وراخیستې. تر اوسه 2 مړي پیدا شوي. نوموړي زیاته کړه ښایي د مړو کسانو شمېر ډېر شي. ریپورټ کې ویل شوي په دې کښتۍ کې لږ تر لږه 1500 کسانو سفر کاوه. د روسیې ولسمشر د ناندریو کمیر لپاره له لویدیځ وغوښتل چې امنیتي تضمین ورکړي. ولادیمیر پوتین وایي چې هیواد یې د اوکراین پر سر د پوځي نښتې په هڅه کې نه دی. نوموړي له ناټو وغوښتل چې د ختیځ پر لور او د روسیې تر پولو د خپل حضور د نه پراختیا په تړاو بیړنی ضمانت ورکړي. هغه اوکراین تورن کړ چې غواړي په ختیځو سیمو چې د روسیې له ملاتړ برخمنو وسلوالو تر کنټرول لاندې دي برید وکړي، خو اوکراین دا تورونه رد کړي دي. د اوکراین ختیځو پولو ته د روسي پوځیانو د استولو ګام د اوکراین د لویدیځو متحدینو اندېښنې راپارولې دي.
د سویلي کوریا پخوانی ولسمشر و بخل شو. ولسمشر مون جای این پخوانی ولسمشر پارک گون ها چې د فساد په جرم د 22 کلونو زندان سزا تیروله بخل ده. نه شپیت کرنه میرمن پارک لمړی په 2018 کال کې استزا او بیا لوک لري کړی شو او وروسته لوک څخه پناوړه ګټه اخیستو او اخازه په جرم په زندان محکوم شو. هغه لمړنی منتخب ولسمشر به چې دیموکراتیک ټاکنو کې په ټاکل کېدو د خپل دورې له بشپړولو مخکې لري کړی شو. او اقتصاد ته هم تر دمی وروسته کتنه کو. د خبر نو دوام ته خراب لاس. په ننګرهار کې په 15 جریبه ځمکه د خرما د یو بند جوړونې چارې پیل شوې. د کانال مسؤلین وایي په دې ځمکه د کانال ریاست په نرسري کې له روزل شویو د خرما بوټو ونو د نیالګیو څخه د پاسه زر بوټي کینوي. چارواکي دا هم وایي چې له دې سره به له 200 پورته کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي. بلخوا په دې بڼ کې په کار بوخت کسان بیا د اسلامي امارت د دې اقدام هرکلی کوي. دا ننګرهار د کانال وادي شرکت مسؤلینو د جلال آباد ښار شمال لور ته د فارمیاډي سیمې د زاړه خرما بڼ تر څنګ د یاد ریاست په نرسریو کې شپږ ډوله تولید شوي نیالګیو د خرما بڼ د جوړولو چارې پیل کړي دي. د فارمیاډي د خرما د بڼ مسؤول وایي په تیر نظام کې د دې بڼ دوه ځله پرانیسته وشوه خو پر دې ونه توانېدل چې بڼ جوړ کړي. هغه وایي د کانال کرنیز وادي شرکت د رهبرۍ په مشوره په ډیرو کمو امکاناتو وکولی شول چې د خرما بوټو د تولید شویو نیالګیو پر مټ د دغه بڼ د جوړېدو هوډ وکړ. خوشبختانه چې مونږ په ډیر کم امکاناتو باندې د 30 نفرو مزدورانو په مټ باندې مونږ دلته اوس دغه باغ دغه خپلو بچکیم چې تربیه کړي راو انتقالوو دلته او شپږ نوه خرما به انشاءالله مونږ هغه باغ کې هم شپږ نوه خرما لرو. دلته به هم شپږ نوه خرما د راتلونکي دپاره مونږ خپلو هیوادوالو ته وړاندې. د ننګرهار کانال رئیس مولوی غلام الرحمن وایي په یاد بڼ کې به څه د پاسه زر د خرما بوټي کینوي چې ورسره به له 200 زیاتو بېروزګارو وګړو ته په مستقیم او غیر مستقیم شکل د کار زمینه هم برابره شي. نوموړی زیاتوي په دغه بڼ کې شپږ نوه بېلابېل ډوله خرما بوټي کینوي چې په دریو کلونو کې به حاصل ته ورسیږي. دلته د خرما او خزینه بوټو دپاره د نارینه بوټو ضرورت دی، نو هغه هم د 200 تعداد په اندازه او 1400 بوټي به شاید د خزینه پکې کینول کیږي. دلته موږ په دې خوا کې بل باغ تیار لرو تاسو ته ښکارېږي چې هغې کې تقریبا 200 ونې دي او 40 جریبه باغ دی، او په دغه زموږ په دې خرما کې شپږ قسمه یعنی شپږ نوې خرما ده. دلته په کار بوخ کسان بیا خوښ دي چې د خپل هیواد د ښیرازۍ په پروسه کې ورته په کور دننه د کار زمینه برابره شوې. دلته خرما باغ کې بیا ما غنمو په مقابل کې کار کوو او زما د ډېر خوښ یم چې موږ ته د کار زمینه برابره کړې ده او خپل هیواد ته خدمت کوو. موږ ته ویاړ دی خپل وطن کې د کار زمینه برابره شوې ده. وطن ته دغه واقعي خدمت کوو ځکه چې دا د وطن تولید ده به انشاءالله آینده راځي. د یادونې وړ ده چې په دې ولایت کې تر دې وړاندې هم په 40 جریبه ځمکه د خرما 200 بوټي کینول شوي چې د مسؤلینو په وینا هر کال ترې یو زیاته اندازه حاصل ترلاسه کوي. د افغانستان د دارو درملو د تولید فابریکې د اومه توکو د کمښت له امله د بندېدو له ګواښ سره مخ دي. لسګونه کارخانې د درملو د تولید په برخه کې فعال دي او دې سکتور کې زرګونه خلکو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده. د خصوصي سکتور غړي بیا وایي که د نړیوالې ټولنې لخوا د افغانستان د پیسو د حوالې او د انتقالاتو بهیر بیرته خلاص نه شي نو ښایي په هیواد کې په زرګونه فابریکو فعالیتونه بند شي. اسلام جاب رپورټ راکړي. د صنایعو او کانونو خونې او د درملو د تولید د فابریکو د ټولنې غړي وایي چې هیواد کې د دارو او درملو د تولید په سکتور کې لسګونه فابریکې فعالیت لري چې د پانګونې حجم یې تر 200 میلیونو ډالرو اوړي چې په دې وروستیو کې د اومه توکو د کمښت له امله د تړل کېدو له خطر سره مخ دي. د خصوصي سکتور غړي اندېښنه څرګندوي چې د دارو درملو د فابریکو سربیره د غذایي توکو او ساختماني توکو فابریکې هم له همدې ستونزو سره لاس او ګریوان دي. اکثریت فابریکا تی از امی 5000 فابریکا که تولیدات داره در 3 بخش تولیدات داره. اول با مواد بهداشتی دوا و اینا را تولید میکنیم. دوهم غذایی مواد تولیدو چه بگو که سه غذایی مواد طول مشمول دی شاملیگی
که مشروبات غیر الکلی دی که به اوریجینه کرز دی در غذایی مواد تولیده و دریم ساختمانی مواد تولیده در دره بخشو که مو زیاد پال مو چه هر طول در امریکا در تعذیراتو نم خلاص دی یعنی مو کوله شده دوا خام مواد مو نشو وارد اولای اوز پیسی از مو سر پلاس که پی جیب کشته در خپل پیسی به هر دنشو است اولای هر پیسی هم چه پی بانکونو که کنگل دی دایو مشکل ده بل د سویپت نلایوال سیستم دا بند شوی د اقتصادی چارو کارپوهان هم وای چې افغانستان کې په تیرو شلو کلونو کې په لوړه کچه پانګونه شوې او نړیواله ټولنه مسؤلیت لري چې هیواد کې د تیرو شلو کلونو لاسته راوړنې وساتي هغه که په اقتصادي او ټولنیزو برخو کې اوسي نړیوال د طالبانو سره باید ډیپلوماټیکو روابطونه خپل روابط تنظیم کړي نه د جنگ لارې نه د دې ترڅنګ ډیره مهمه موضوع دا ده چې سیاسي اړیکه باید د اقتصادي اړیکو سره باید دوی غوټه نه کړي بلکې باید د ډیپلوماټیکو اړیکو نه افغانستان اقتصادي ثبات باید دوی تضمین کړي او ترڅنګ د دوه پیسو پریش زه فکر کوم چې د حواله جاتو پریش په افغانستان کې د یوې خوانه به اقتصادي ثبات تامین سي د بل خوانه به د سیمایزو د نړیوالو هیوادونو څخه افغانستان ته پیسې راځي او هغه نیمګړي پروژې او کارونه چې دی هغه به تکمیل سي او د بل خوانه یو نوښین څراغ په اقتصادي ډګر کې ده د خصوصي سکتور غړي وای چې د دوی ډیری مالی پانګه د هیواد له خصوصي بانکونو سره و چې د خصوصي بانکونو پانګه بیا د افغانستان بانک سره او د افغانستان بانک پانګه د نړیوالو لخوانه اوس کنګل شوی چې خصوصي سکتور یې له سختو ستونزو سره لاس او ګریوان کړی دی او په دې سره راورسېدو په آریانا کې د خبرونو پای ته خو په آریانا نیوز کې د آثارو بیا یو امریکایی ډالر یو سلو درې اشاریه درې پوله یو یورو یو سلو دولس اشاریه اته پوله د اماراتو یو درهم اوویش اشاریه یو پوله همدارنګه زر ایراني تومان درې اشاریه اووه پوله او اوس هم پام وکړئ د هوا حالاتو